کله چې یو ساده فکر د نړۍ د بدلولو وړتیا ولري، څه به پېښ شي؟ ساینس ډېر وخت داسې پوښتنې راپورته کوي چې د تصور څخه هاخوا وي. ځینې وختونه یوازې د یو خیالي بحث په توګه پیل کېږي، خو کله چې عمل ته راځي، د انسان د تاریخ مخ بدلوي. نن به خبرې وکړو پر هغه فکري تجربو چې یوازې یو خیال وي، خو وروسته دومره خطرناکه سوې چې نړۍ یې ولړزول. په لومړي سر کې یوازې ساینسپوهانو دا فکر کاوه چې که د اټوم یوه ذره ماته سي، څه به پېښ شي؟ ځواب یې د نړۍ تر ټولو وژونکې وسلې ته ورسېد چې موږ ورته اټومي بم وایو. یوازې یو خیالي پوښتنه، خو نتیجه یې د زرګونو انسانانو د ژوند ختمېدل وه. بیا د مصنوعي ځیرکتیا خبره راځي. دا یوازې د فلمونو او کتابونو یوه موضوع چې که ماشینونه تر انسانانو ډېر ځیرک سي، څه به وسي؟ نن ورځ وګورئ، زموږ موبایل، انټرنېټ او حتی د فیصله کولو پروسې د همدې مصنوعي ځیرکتیا تر اغېز لاندې دي. ساینسپوهان ویره لري چې شاید په راتلونکي کې زموږ پر ژوند بشپړ واک ترلاسه کړي. خو یوازې خبره دلته نه ختمېږي. ساینس د وخت د حرکت په اړه هم فکر وکړ. یو وخت دا یوازې د کتاب پاڼې وې، یو فلسفي پوښتنه، خو د فزیک ځینې تجربې ښیي چې د وخت د حرکت په اړه زموږ پوهه دومره ساده نه وه. امکان شته چې راتلونکي نسلونه د وخت دروازې خلاصې کړي. تر دې هم حیرانوونکې برخه کلونینګ یا هم د موجوداتو نقل جوړونه. دا یوازې د تخیل یوه کیسه وه، خو نن ورځ موږ ډېر داسې حیوانات لرو چې په بشپړ ډول نقل جوړ شوي. اوس پوښتنه دا ده، که د انسان نقل جوړ شي، نو زموږ هویت به څه شي؟ او تر ټولو نږدې مثال یې مجازي نړۍ ده. یو وخت د ساینسي فاکشن فلمونو خیال و چې انسانان په یو مصنوعي نړۍ کې ژوند وکړي، خو نن ورځ د وي آر او میټاورس له لارې موږ یوه داسې نړۍ تجربه کوو چې د رښتیا او خیال ترمنځ یې کرښه ورکوي. او دا ټولې تجربې موږ ته ښیي چې ځینې وخت د ذهن ساده لوبه د نړۍ د راتلونکي رښتیا جوړوي. اوس زه ستا څخه پوښتنه کوم، ستا په نظر کومه تجربه تر ټولو خطرناکه ده؟ او فکر کوې چې په راتلونکي کې به کومه فکري تجربه رښتیا سي؟